سلامونه دوستانو زه اکرام خان د ان پیج د کورس راسته سو په خدمت کې حاضر یم تاسو به د ان پیج زده کړ کوی او زه به تاسو ته د ان پیج درس تر کوم نو راځي زموږ سره اوسئ دوستانو په دې ویډیو کې به موږ ګورو د زموږ د ان پیج دریم ویډیو دا چې په دې کې به موږ سز د کوو نو راځي تاسو به خپل کمپیوټر نشی دی نو ان پیج کولاو کوي زما سره ان پیج کولاو دی په دې ویډیو کې موږ ګورو چې موږ به په دې ان پیج کې لیکای څنګه کوو او دا غي کم ټولز شي دا کم پراپرټیز شي دا زموږ سره د ټیکس پراپرټیز دي نو دا به موږ ګورو چې په دې کې زموږ سره دا آپشن یې څه کارونه کوي راځي چې وګورو نو تاسو به څه کوي دلته کې دا لیکل ما کړی دا هم په دې ان پیج کې ما کړی دی په ان پیج کې دا رنګي لیکل کیږي نو دلته کې ما کلیک وکړو او دا انټر بټن مې وو تاسو ته کیبورډ وخه ما دیزی که ما کلیک وکړو د انټر بټن مې وو د زمو سره بل لاین تر هغه چې مونږ اوسې بل لاین تر اوسل غواړو یا په بل لاین کې ټیکست لیکل غواړو یا پر مونږ د انټر بټن وو خجی دلته کې مونږ لیکل کوو نو که تاسو خیال کړئ مونږ کله چې په انګلیش کې څوک لیکل کوي نو په هغه کې یعنی هر ټکی جدا جدا لیکل کیږي زه لیکل کوم خو زاول لا کیبورډ به چینج کوم دا تاسو ګورئ په تیر ویډیو کې تاسو کتره وجه دا څنګه چینج کیږي د دې ځای مونږ کلیک وکړو د زمو سره انګلیش ته چینج شو تاسو ګورئ و زه لیکل کوم هر ټکی جدا لیکل کیږي نه ما ته سپیس وهل ته بدی کی ضرورت نه راځي هر ټکی جدا جدا لیکل کیږي خو په اردو کې دیس نه لا اردو کې ځین ټکی په یو بل پسې پخپل یعنی جوړاوي کی لکه زه فرض کولی کوم پاکستان پاکستان سوري دا په انګلیش کې کوم ځې اردو ته واړو مګر نه وځلی کوم پاکستان وست دې سره پاکستان سره زه زنده باد کل لیکم کنه تاسو ګورئ وسه هه هغه ځا چې کومه ده زه کنه هغه د دې نون سره یو ځای شو خو مال خودی سره به کار کنه مال خوده جدا به کار ده د دې لپاره به تاسو په ان پیج کې څه کوي دا زموږ سره د انګلیش او د اردو فرق دی په انګلیش کې هر ټکی په خپل جدا جدا لیکل کیږي په اردو کې دا یو ځای کیږي دا به تاسو کوي دې لپاره به تاسو د سپیس بٹن وهای د سپیس بٹن مې وو وس ګورئ زه زنده باد لیکم کنه دا به زمون سره لیکل کیږي تاسو ګورئ صحیح ده دا به موږ سره لیکل کیږي نو کله چې یو ټکی جوړاوي کې تاسو وایي دوی کې جوړاو نه شو دا به تاسو د سپیس بٹن په دې بس وایي نو بیا به نه جوړاوي صحیح ده زمون سره لیکلو تر هغه کار دی دا کیبورډ تاسو یادولای شئ کیبورډ تاسو سره به کم ذکر یم تاسو خوله وچی په ایډیټ کې پریفرنسز کې او بیا کیبورډ پریفرنسز په دې کې تاسو دا ایبو دا کم کیبورډ چیرې پونیټیک دا تاسو دې نه کتلای شئ ګورئ یعنی په کوم بٹن باندې دا کم ټکی لیکل کیږي دا تاسو ټول کتلای شئ دا ځنه پرنٹ کولایم شئ دا تاسو یادولایم شئ نو د چې تاسو یاد کی وای نه پس بیا تاسو لیکلای شئ په دې باندې تاسو پریکټس کوئ ځان دی اخبار کی دی دا غیر لیکل کوئ تاسو پریکټس پکېږي تاسو به لیکل کولای شئ صحیح دی جی دا لیکل ترې کارو وز د دې څه کومه چې دا ټیکس واپس برابر وځم زه تاسو دا پراپرټیز کم چې یعنی په دې ټیکس باندې مونږه سس پراپرٹیز چیدی دا سس کارونه کوي نو دا ټیکست ودی ستاسو سلیکټ کوي صحیح ده د ماوس نه تاسو کله بٹن د ماوس لیفټ بٹن ونه صحیح او دې ستاسو سلیکټ کوي تاسو سلیکټ کولای شي او کله تاسو دلته ډبل کلیک وکړئ نو ټریپل کلیک یعنی ډبل بیا یو بل کلیک نو دا به تاسو سره سلیکټ شي دا لاین په دې کې اولنی آپشن زموږ سره زمون سره دا دغه دی یعنی کله چې د دې الفاظو په دې منځ کې مونږ د سپیس سیوا کول غواړو کنه نو د دغه لپاره زمون سره دا آپشن دی په دې کې کله مونږ ولیکو لکه دا زیرو دی کنه ما په کې ولیکو 30 تاسو ګورئ د الفاظو په منځ کې فاصله سیوا شوا که فرض کړئ چې ولیکم 50 تاسو ګورئ نور هم فاصله سیوا شوا که فرض کړئ چې ولیکم 0 نو زمون سره بای ډیفالت چیرې دی فاصله 0 باندې دیسې چټ شوی بل زمو سره دا دې ټیکس زومینګ دی دا 100% زمو سره که فرض کړئ 200% کم کړه اوس تاسو ګورئ دا ټیکس دې سي سټریچ شو رخ کو دی شو دا زمو سره بای ډیفالت 100% که تاسو لا دې سي پکاري نو تاسو دې جنا سیوا کول شي بل زمو سره دا دې ټیکس تپاره دل ته کې دا سایز دې دې نمګه دا سایز سره ټیکس سیوا کول او کمول شو تاسو ګورئ زمو سره
سیوا کی کمی بل یو اپشن چې تاسو کله د ماوس دلته ودروي کنه تاسو دیز ته خیال کوئ دا فار هیلپ پریس اف 1 چې لیکل په دیز کې زموږ سره د دې کمانډ چې کم د کیبورډ نه شارټ کټ یا دې باره کې خبرې نو هغه په دیز کې راځي ګوره زه په دیز کې کله ماوس دروم ماته سوي کریکٹر سپیسینګ انکریز کنټرول پلس اف 5 ڈیکریز کنټرول پلس اف 6 که زه دا فاصله سیوا کوم یا کموم د کمپیوټر نه چې تاسو د کیبورډ نه دی کی بورڈ کی خود زمان سارا نشتا تھا زمان سارا بل کی بورڈ دے خود تاسو کہو گو رہی نو پا دی زکی یعنی پا دی ہنسو لپاس استا سارا دا فنکشنز بٹنی کم زمان سارا F1, F2, F3, F5 دا چی کنا نو دا زمان سارا پا دی زکی نو آقا تاسو دا دی زنا چل وکی تاسو دی زمان ودروی ماوس نو کتاسو دا دی سائز یعنی دا دی الفاظو پا منس کې چې کوم فاصله سیوا کول غواړي هغه ته انکریز ویلې شي نو هغه تاسو سره د کنټرول بٹن چې تاسو ونه سي او بیا سره د F5 بٹن وای یعنی ما د کنټرول بٹن ونه و د کیبورډ نه او د F5 بٹن وام تاسو غواړي فاصله ته فاصله سیوا کیږي صحیح ده او کنټرول F6 وام انده فاصله به کمیږي تاسو غواړي هه صحیح ده فاصله تاسو ماینس د لاو شیندا وخه یو ځای کیږي غواړي را ټیکس او که تاسو زیرو کین دا بس تاسو سره بالکل بخپل حالاتو کې راشي دا زم سره د سکیږي بل دا یو چې نو تاسو غواړئ کریکٹر سکیلینګ دې زم سره د سکیل چې نو اغه د بارم شارټ کټ شته کنټرول پلس د شیفټ بٹن او بیا سره د F7 بٹن چې تاسو وای دا زم سره د سی وکار گئی بل زم سره دا دې نو د دې لپاره کریکٹر سایز دې نو کریکٹر سایز چې تاسو دې ته خیال کوئ دلته تاسو ته ښکاری کریکٹر سایز چې انکریز کنټرول F10 یعنی تاسو سایز غټوي کنه نو کنټرول بٹن ما ونی وګوره F10 بٹن نو سره زوم سایز غټیږي ٹھیک تا او که زو سره F9 بٹن وام ګورې سایز به وړکه کیږي ٹھیک تا F10 او F9 د زم سره د دې کریکٹر سپیسینګ د بارے استعمالیږي بل زم سره د دې ټیکسټایل لکم چې دلته شارټ کټ نه زم سره به متل ته صرف دا غي نوم خای ټیکسټایل وسه کار کوي دا زتا ستوبه ما که تاسو دلته وګورئ دا 60 پور دی کنه که تاسو چې یار موږ دلته 60 نه هم سیوا به کار دین تاسو به سو کوي دلته کې به کلیک وکړي دا به وران کوي او دلته به ولي کوي 100 موږ له 100% به کار دین 100% تاسو سیوا کول شي صحیح دا ځنه ما کو ورکه د زم سره سټایل دین او په سټایل کې موږ که سنگل وو ونو دین لاندې به یو لاین نشي تاسو ګورئ لاندې دی یو لاین نه که فرض کوم وای چې ډبل لاین جو دین لاندې به ډبل لاین نشي کفرس کوم وای چې اور لاین لپاسو په یو لاین نشي کفرس کوم وای چې باکس دا به موږ سره یو باکس قسم سیس کې راشي صحیح ده ټیک تا کوم وای چې پیټرن جو پیټرن دین په شاته بیک گراوند کې او کلر غونډه کې راشي تاسو نه کفرس کوم وای چې ریورس د ریورس مطلب دا شو چې دا تیس دی لیکای دتا سو غره دا موږ سره تور دا بیک گراوند سپین ده نو چې کله ریورس شي نو زموږ سره بیک گراوند به تور شي لیکای با سپین شي دا زموږ سره د ریورس کار ده که فرض کوم وای چې موږ دا لرکو دا سټایل نو نن باندې کله موږ کلیک کو زموږ سره دا پل اصل حالات تر راغی بل زموږ سره دا اپشن ده دا زموږ سره کتا سو غره دا کتا استخای کنټرول پلس آی د شارټ کټ ته ایټالکس دا زموږ سره د سکار کوي دا ټیکس زموږ سره د سلک شانتي کګي تاسو ګورئ صحیح ده بل زموږ سره بولډ والا اپشن ده کنټرول پلس بی د دې شارټ کټ ته د کیبورډ نه په دې باندې کلم کلیک وکړو دا ټیکس زموږ سره د سلک شان ډبل شي تاسو ګورئ او ته خیال وته کوي لکشن به دغه شو کنه ډبل شو دا زموږ سره دا بولډ اپشن ده بل زموږ سره دا اپشن ده چې دا یعنی د لیکای زموږ سره موږ کم سیټ ته بول غواړو لیفت ته بول غواړو رائټ ته بول غواړو دا زموږ سره دیزنم کیږي او دیزنم کیږي ګورئ صحیح ده دا زموږ سره په سنټر ونه دیزنه دا په سنټر کولې شو دا اپشن موږ وایو د دې نه مخکې موږ دا اپشن وایو بیا په موږ سي دا اپشن وایو بل هم سره د لیکای کلر دی که تاسو ګورئ دا لیکای کلر څه دی تور دی کنه بلیک دی موږ وایو دا دی بلیک نه دا زموږ سره ریډي نو تاسو ګورئ کم ټیکسټ موږ سلیکټ کړی دا غي لیکای کلر ریڈ شو یعنی دا رنگی مونگا کلر چینج کو لے شو دلے کی ڈبل کلک ہوگا ہم سردا جی سلیکٹ شو کلک نبل ہو کو گورے ڈبل کلک ابھی آئے کلک بل ٹریپل کلک کل تا سو دری پہ کلک ہو کے ہم سرا لائن سلیکٹ شی جس نے ہمارا کلر بیا چینج کو بلیک میں کو صحیح نا بائی ڈیفالٹ ہم سرا بلیک ہی بل ہم سر دا فونٹ سٹائل لے دا دی لکھائے سٹائل لے لکھائے سٹائل ہم سر سر ہے تا سو گورے دا ہم سر چینج کی گی سو گئے تل
سره د لیکای مختلف سټایل نه دی مخکله کول سټایل دی پرې کې تاسو پرې کې استعمالول شي صحیح ده دا زموږ سره نور سټایل نه دی دا پکې نور دی نو تاسو کم سټایل کتل غواړی تاسو اپلای کولای شئ دلته کې فرض کما دا سټایل اپلای کو یا زيو سټایل بل دی دا سټایل مې اپلای کو دی دا صحیح ده دا زموږ سره د اردو د لیکل لپاره دا سټایل که فرض کړه انګلیش لیکم نو زموږ د انګلیش دا سټایل نه دی نو انګلیش دلته کې فرض کما ولي کو کیبورډ می سکو د دې ځنه انګلیش ته واړو یا کړه دې ځنه نه لوم د دې ځنه د انګلیش ته واړو لشم د کیبورډ شارټکټ ما تاسو ته خولې دی چې د کنټرول او د سپیس بٹن تاسو وای دا زموږ سره کیبورډ چینج شي د دې ځنه تاسو ته چینج کولای شئ وګورئ چینج شو دلته مولي کو پاکستان صحیح ده وس د دې سټایل چینج کوم دا ما سلیکټ کو دې ځنه تاسو راشي کم سټایل ولا ور کول غواړی زموږ سره مختلف سټایلز دي ٹھیک تھا انگلش لمتا سٹائل ورک والا شہید موران کو بل زم سرا دا آپشن دے نو دا زم سرا دا لائن سپیس یعنی لائن کما فاصلے جی اگر کمائی او سیوا کئی لگا فرس کا زم سرا دا دو لائن دی صحیح دا دا دی ما فاصلہ ٹین کڑا تا سگور فاصلہ کم شو کنا زم سرا اٹیک سو صحیح کاریم نے فاصلے زم سرا کم شو دارنگ زم سرا دا فاصلہ کمی کی کہ فرس کے منگئی زیرو کنو دا بخپل حالات تراشی یا د دوو لائنو په منځ کې مونږ فاصله سیوا کوو دایره لپاره دا آپشن دی مونږ ولیکل 50 تاسو ګورئ فاصله څومره سیوا شو که فرض کړئ مونږ ولیکو 30 دا زموږ سره فاصله له کوټې راکم شو که فرض کړئ مونږ ولیکو 0 زموږ سره خپل حالات تراغه صحیح ده دا زموږ سره آپشن دی یعنی دا ټیکسټ دی دا مونږه کم طرف ته لیکل غواړو په دې لائن کې په کم ځای کې لیکل غواړو دا هم سره چینج کولای شو موږ دې طرف ته لیکل غواړو نو کله چې موږ دا آپشن وو نو هم سره دا لیکای دې طرف ته رااله لیکای به دي شي زی هم سره یې چې موږ لیکو کنه دا به دي شي زی او کفر سره موږ چې دې طرف ته دې سیټ تراله صحیح ده د دې زم سره شارټکټ ته د لیفټ لپاره یعنی د دې سایډ لپاره د دې لپاره موږ سره شارټکټ ته کنټرول الټ او ال تاسو د کیبورډ نه کنټرول الټ دا کنټرول بٹن دی دا الټ بٹن دی او زم سره ال ال زم سره دا دی صحیح ده ګوره کنټرول پلس الټ پلس ال تاسو ګوره دې ستاره کوم وای چې کنټرول پلس الټ پلس رائټ ار دې سیټ تراره صحیح ده زم سره شارټکټ دی دا زم سره دا سنټر د بار دی په دې سنټر موږ لیکل غواړو نو کنټرول سب سده زم سره شارټکټ کنټرول الټ او سی تاسو دې سګورې دې چې تاسو ته کنټرول الټ او سی تاسو ګورې په سنټر باندې راغې بل زموږ سره جسټیفای والا آپشن دی نو په جسټیفای باندې تاسو په کومه جسټیفای زموږ سره دې سی لکه دا سر نو تاسو ګورې ټول یو شان دي کنه دلته ګډ وډ دی دا چې کله مونږ دې سی یو شان کو دا غیر پر جسټیفای زموږ سره استعمالېږي صحیح ده بل زموږ سره فل جسټیفای دی نو فل جسټیفای کې استعمالېږي یعنی دا لیکل دي زموږ دا په دې ټول لائن کې راشي نور دی وسه سنې دا لیکل دی په ټول لائن کې راشي نو کدا زه دې نه فل جسټیفای کوم دا زما سر دې سره راغې په دې فونټ سټایل کې زما سر دا په یعنی په هغه سټایل کې ناراضي صرف زمو سره سي چلو شو جدا جدا شو کوم دا فونټ سټایل چینج شو کنه دې نه ګورې نو مو سره غلي کوي خوره غونته شوې ټول په یو لائن کې راغې دا تاسو یو ټکی ولي کوم بدل ټول په یو لائن کې راځي صحیح ده که تاسو وایئ زمو سره دې بیا غشنتی شو نو تاسو د سنټر د آپشن راولای او د دې ځنه تاسو غو فون سټایل هم چینج کولای شئ ٹھیک ده د زم سره د فون پراپرټیز تاسو وکتل چې په دې کې مونږه سرنګي د ټیکس فارمیټینګ کولای شو ټیکس تمږه کم سټایلز اپلای کولای شو د زم سره یو آپشن دی د سره پاتې کیږي خود دې جدا کلاس ته زم سره د تا سټایل شیټ ویلای شي کله ته ته وګورئ سټایل شیټ د زم سره یو جدا کلاس ته په دې باندې مونږه خبرې اترې کوو او خپل ډیټیل سره امید لرم په دې ویډیو کې به تاسو سن سس د کړی وي د نیکسټ ویډیو پورې مله اجازه راکړئ خپل ډیر ډیر خل ساتئ د الله په امان.